نو زمنګ مولیان وایي چې دا ذکر چې دی بالکل د خدای خزانه ده. یاره جی ذکر فکر کوي او ذکر فکر اوس خلکو دا پراپیګنډه شروع کړې دا مفتی صاحب ذکر نه مانی. هلکه ذکر ته نه مانی، ذکر سبحان الله ته نه وایي، ذکر الحمدلله ته نه وایي، ذکر الله اکبر ته نه وایي، ذکر راشه زده کا. قرآن کریم وایي سورہ ہجر کے نہم نمبر آیت تے کلم سے گورے بیائے وہ گورے سورت ہجر انم نمبر آیت اگے کہ اللہ فرمائی انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون، یقیناً منگا نازل کڑے دے ذکر او منگا دے ذکر حفاظت کولو والایو. نو ولی اللہ سبحان اللہ را نازل کڑے دے، اللہ صرف الحمدللہ نازل کڑے دے، اللہ پاک غروچ نازل کڑے دے چھے دا تا جماعت کے نن سبا لگولے اللہ دا سے غرش تی خیجی چی دا دس دماتے دو خطرہ دے دا خودی جماعت کے تست سنکے چا دا حلقے لگولی دی نو دا ذکر خواہ اللہ ندے را لے گل الا اللہ یو دس ضرب دے چی دے ضرب سرا بلکہ حسد، بغض، کینا، تکبر، حب جاہ دا ټول مرضونه په یړه کې پراو. دا خطرناک مرضونه دي. د دنیا مرض په دنیا کې پاتې کېږي، دا هغه مرض دی دا قبر لذي، دا آخرت لذي، دا بهلته بیا ښکاري، دا بهلته یي نو بیا دا مرضونه په یړه کې پراته دي. او چې کله نه دا مرضونه په یړه کې یي تا ته به تسکین د عبادت نه میلاوي، سرور او مزه او لذت د عبادت به نه میلاوي. په دې وجه په ذکرونو باندې دا مردارې او دا ګنګیرې دا لري. قلب المؤمن عرش الرحمن، زړه د مؤمن الله وی دا زما عرش دی، دا زما عرش دی. په دې کې چې کوم دی دا زما ځای دی. په دې ځای کې مونږ ډېر غلط څیزونه اچوي، ګنده څیزونه پکې اچوي. راځئ د الله په محبت باندې. افضل الذکر لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله، لا اله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى على آله وأصحابه بقدر حسنه وجماله.